دا هيا ماشوم چې کم دین اصل تصویر کم یو دی په سوشل میډیا باندې یو تصویر چلیږي دا هيا ماشوم دی کنه او د دې ټول حقیقت په تاسو سره شریکو ما چې دا تصویر د هيا ماشوم دی کنه د هيا ماشوم اصل تصویر هم تاسو ته خیمه چې دا هيا ماشوم اصل اصلي تصویر دی خلانی تصویر دی تاسو هم دا هيا ماشوم خلانی تصویر ویني زکه چې تاسو ته هيا ماشوم دیدن ډیر په امان یي نو تاسو هم دا خلانی تصویر ویلی چې دا خپل کم تصویر دی هغه هم ما سره شته دا کم چې دا پیک دی نو دا هم ما سره شته تاسو په زړه دی ویډیو کې حقیقت بیانومه چی د یحیا ماشوم کم یو تصویر اصل دی او کم یو نقلی دی نو راځئ د ویډیو زو ویډیو تب ته ملګرو تاسو ته سکرین باندې کم تصویر ښکاري سی او تاسو صحیح شو کولی هم د شم ځکه چې پابندي پیدا خو تاسو بخیر لږ پوهه شاهي ځکه په یوټیوب باندې ډېر زیات چلیږي په یوټیوب نه ساری فیسبوک باندې او دا وت لیکلی شوی یحیا ماشوم لاس راویستلی شو خو لکه څوک خبر نه دی دا تصویر د یحیا ماشوم دی زه په خپله سال چې ما ولیدو نو ما وی دا بالکل د یحیا ماشوم دی خو بیا مې یوټیوب کې وختي یو ویډیو کتل نو هغه وی چې د نه دا خو یحیا ماشوم نه دی دې حقیقت ټول دغه شخړې دې حقیقت په دام د کوم چې دا که څوک دی او دا چې دی نو ولې مړ شوی دی راځئ خو د یحیا ماشوم اصل تصویر به هم تاسو ته خیمه ملګرو دا کم کس چې دی کنه دا کم چې بری پیک دی نو دا به 2018 کې تاسو به سکرین باندې ښکاري به 2018 کې دا پات شوی دی او دا تقریبا چپ چړ باندې لال کړی دی نو دا چې دی نو په 2018 کې دغه شوی دی صحیح ده دا دی تقریبا 15 کال دی او دا چې دی نو وسی دغه خلکو دم د پښتانه هم دا ځکه کوي ځکه چې د خپل لایک پال و د پاره دغسې تصویر رالی په دې کې لکه دوی ته به څه میلاو شوي خدای خبر چې دا کم یو کس راغیستې خو زموږ پښتانه چې دی نو دې ته نه ګوري چې دې کې دا څه دي خو لکه دا څونه دروغ شو که نه د دروغ کې څونه ګناه نه ملګرو ښه د یحیا ماشوم چې کوم اصل تصویر دی تاسو ښکاري دغه دی د هغه مخ پکې نه ښکاري د هغه مخ یې نه ولا خولي په کپن کې دننه تصویر دی خو د هغه مخ پکې نه ښکاري ملګرو د یحیا ماشوم دا اصل تصویر دی او تاسو چې ښکاري وسو نو دا د یحیا ماشوم اصل تصویر دی دا نو ټول چې دی دا پیک دی صحیح ده نو دغه یو متصویر دی دغه لکه د الله جنت په دوزو کې دا هم په 2018 کې وفات شوی دی او د یحیا ماشوم اصل تصویر دا دی نو ملګرو ډیر کسان وی چې دا د یحیا ماشوم تصویر دی خو لکه ما په حقیقت باندې څوک نه پیه ما وی زه تاسو په حقیقت باندې فوی کوم نو د ویډیو کتلو ډیر زیات مننه چې چاته یې حادثه یې ابادو صحیح اوس ما دا کوي اجازه ته لوی الله فامان.